دا زما د خوښې او تر ټولو مهمه ویډیو ده او ستاسو لپاره ضروري هم ده. نن به زه وښیم چې څنګه د چات جی پي ټي، جیمینای او یا نور اوپن سورس ای آی ماډلونه بې له اکاونټه، بې له انټرنېټه او همیشه په وړیا ډول په خپل لپټاپ کې وکاروئ. په اول قدم کې د LM سټوډیو سافټویر ډاونلوډ خپل لپټاپ لپاره، که وینډوز یې ستاسو لپټاپ او یا مکبوک یا لینکس وي. کله چې زموږ سافټویر ډاونلوډ سو، دا سافټویر به بیا انسټال کړو. د انسټالیشن لپاره تقریبا یوه دقیقه 2 دقیقې وخت نیسي. د انسټالیشن وروسته به زه اوس اپلیکیشن را خلاص کړم او بیا به ورسم ځان ته به د ای آی ماډل انتخاب کړم. زه د دې ویډیو لپاره د چات جی پي ټي او ډیپ سیک ای آی ماډلز را ډاونلوډوم چې استفاده ځینې وکړو. د ډیپ سیک LLM چې ده تقریبا 5.5 جی بي سایز لري او د چات جی پي ټي LLM چې ده 11 تر 12 جی بي سایز لري چې باید دواړه را ډاونلوډ. اوس چې مو د LM سټوډیو سافټویر انسټال کړئ او چات جی پي ټي او ډیپ سیک ای آی ماډلونه مو را ډاونلوډ کړه، راځئ اوس یې په عملي بڼه درته ښکاره کړم څنګه کار کوي. اول سوال ځینې کوم چې زما کمپیوټر انټرنېټ ته وصل وي، او دوم سوال کې ځم خپل کمپیوټر د انټرنېټ څخه غیر فعاله کوم. سوال ځینې کوم چې ماته کور لیټر ولیکه او یا هم خپل سی وي ورته ټچ کوم، ورته وایم چې د نوې وظیفې لپاره یې راته جوړه کړه. د دې ترڅنګ ستاسو سره ایمیل، مقاله او متن لیکلو کې به همکاري سره کوي. یو سخت موضوع په ساده الفاظو تشریح کولو کې یا زده کړې لپاره 2 نقطو ته مو پام وي. دا ماډلونه خپل محدودیتونه لري، د تصویر جوړول، د ویډیو جوړول او ځینې تازه خبرونه به نه وي پکښې. دوم کې ستاسې لپټاپ باید حد اقل 14 جی بي میموري ولري او په کافي اندازه سی پي یو ولري. زه به شخصا 5 کسانو سره همکاري وکړم چې دغه ماډل د دې په لپټاپ کې ورسره انسټال کړم، فکر یې کړم. هغه کسان چې دا ویډیو باندې کمنټ وکړي او شیر یې کړي. مننه د ویډیو کتلو څخه. که مو چیرې دا ویډیو خوښه سوي لطفا د دوستانو او همکارانو سره هم شیر کړئ.